د باجوړ ملګری راغلي دي نو ټولو ته هرکلی او شباب ته هم هرکلی. باجوړ خو مې د دواړو سترګو تور دی، باجوړ د ځیګرورو خلکو کور دی. ثوابه په ملنګۍ باندې یادېږي نوید صاحب، ثوابه په ملنګۍ باندې یادېږي، ثوابه د سترو سترو خلکو کور دی. پېښور خو مې د دواړو سترګو تور دی، پېښور د لرو برو خلکو کور دی. دا مردان مې د بابا د سر پټکې دی، دا مردان د بختورو خلکو کور دی. او پیر بابا د روحاني خلکو مسکن دی، پیر بابا د منجورو خلکو کور دی. اکوړې مې د اجمل بابا وطن دی، اکوړې د شملورو خلکو کور دی. خیبر کلک خپل پښتو باندې ولاړ دی، خیبر څه د زورورو خلکو کور دی. ملکن خو غزل خوان دی په ما ګران دی، ملکن د سترګورو خلکو کور دی. او اشنغر خو مې د زړه سر د شماله، اشنغر خو د رهبرو خلکو کور دی. او نن خو مې ډېر او ډېر یادېږي یارنو، خدای دې ناڅاپه چېرته راولا میانا. ای زما د زړه د سر غندلا، پیدا له بلا زړه زما درپسې چوینا. او د ملکن د سر نه دنګنو، د یار کلنګ په سر سترګو دې منما. ای زړه مې د سوات حسینو یوړو، د شپنجرا په ملکن را کوزوما. اوړې دی پاس او پاس کابل کی تیر کنو، بجمی راغل سلامت غواړي قالونا. نخ په ګیرا را تکیدا، پرون میں بل سو پیتا چکر سلا سنا.